دا یو سوال کړی دی چې زما پلار د عمر نه مشر سړی د روجی نشي نیوی نو داغی خو موږ کفاره ورکو خو آیا د خوراک په ځای پیسې ورکولی شو او که نه مسکین مړول دي نو که زه د مسکین په ځای د مړولو په ځای هغه له پیسې ورکوم دا به جایز وي که نه نو جواب د دې مسئلې هغه دا یاد کوي چې یو بنیادی قاعده یاده کا بنیادی مسله ګوره چې کوم ځای کې الله د خوراک ټکی ووایي د پیغمبر په حدیث کې خوراک ټکی راشي دا بیا بدلو را بدلوم داسې کیدی شي داسې کیدی شي که پیسې ورکړو که هغه ته د پیسو ضرورت وي که هغه ته د پیزارو ضرورت وي که هغه ته د جامو ضرورت وي دا د مسلمان شان پورې دا خبرې مزې نه کوي څه چې الله وایي څه چې د الله پیغمبر وایي بس په هغې باندې زمونږ ایمان دی او دغه زمونږ د لاره ده بس اوس ګوره الله قرآن کې څه وایي وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين او کومو خلکو ته چې روژه نیوه ګران دي او په هغو کې دا مشران هم دي نو دوی به فدیه ورکوي فدیه څه ده مسکین له خوراک طعام ټکی وایي طعام څه ته وایي بره بهیږي خوراک ته وایي یا د قسم دا کفاره چې ده فکفارته اطعام عشرة مساکین اطعام عشرة مساکین نو کفاره د هغې څه ده چې ته به لسو مسکینانو له خوراک ورکې ولې ما ورته اوس د الله نه ځان مخکې کوو چې الله خوراک ته کوي زمونږ به ته پوښتنه کوو چې که بیل پرز پیسې ولا پیدا ډېره ورکوي که بیل پرز او که بیل پرز دا بیل پرز ځان سره په جیب کې کېده چې کله قرآن او حدیث خبر راله بیا د بیل پرز میل پرز پرېږده بیا او الله ته څه مشکل و چې د اطعام په ځای د پیسو ټکی ویلی وی ویلی شو که نه شوی ویلی خو هغه زمونږ نه دقه شان غواړي نو چې څنګه هغه زمونږ نه غواړي هغه شان به یې کوو لکه اوس حدیث کې راځي چې فرض النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من طعام پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا ویلي چې زكاة الفطر دا سرسایه چې دا لازم ده په هر مسلمان باندې چې وسی څه شی یو صاع د خوراک نه صاع سره پاسه دوه کیلو نو پیغمبر پیسې نه شو ویلی که نه د پیسو دا ټکی ولا نه ورته ویلی شو چې وای درهم به ورکوئ دینار به ورکوئ روپۍ به ورکوئ سره زر ورکوئ سپین زر ورکوئ ښه په هغه وخت کې غریبانان وو که نه وو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې زموږ د دې زمانې نه لږ که ډېر ډېر د هغوی پیسو ته ضرورت نه و نو دا صرف ستا د زمانې غریب چې دی پیسو ته ضرورت لري بس راشي دا عقل به جنګوي د قرآن او حدیث مقابله کې به عقل ونه جنګوي نه نو که اوس غریب دی نه بل اختر د شپې سوالي او څه ته پرېږده دا خبرې چې څه پیغمبر ویلي عقه کوه نو دې ورور ته موږ دا وایو چې ته په فدیه کې پیسې نشي ورکولی خوراک به ورکې او که چېرته ته لس پیرې د پیسې روالې ورېږي که نه دا نه کېږي او دا د جمهور العلما قول دی د اکثرو علماو قول ده بعضو علماو صرف د پیسو اجازت ورکړې ده هم هغوی سره دلایل په دې باندې مضبوط نشتي نو خوراک به ورکې بیا خوراک به څنګه ورکې دا ورسره فایده یاده که خوراک به دوه قسمه ته ورکولی شي که د خپل مور پلار د طرف نه ورکې او که د ښځې د طرف نه ورکې که یو بچی دی معذوره دی د هغه د طرف نه ورکې نو دوه طریقې دي یوه ده چې ته دا وریجې یا د دې په ځای بل خوراک اگر تر وای مثال کې غوخه دی سره مر واغسته نور د شي سچ روټي مزیدار ای او دت اغه ویل لیږي په کورونو ته تقسیم کی یو طریقه ده ام خوراک روالي او اغه ته په کورونو باندې تقسیم کی چې دا دومره مثال کې شپږ روجي پاتې شپږ غریبان اته پاتې لري اته غریبان په دې طریقې سره او دویمه طریقه ده چې ته صبرو کی جکل در روجی ختمی شی زکر چی در روجو کفاره با علا ورکی جکل اگه وقت داگی سی شی اگه تیر شی داگی نمخ کی تک کفاره نیشی ورکوه لکه او سڑه دلی سورزی روجی اگه ندینی ولی و نوری نیوه نشی او فدیه ده ورکی یا یو غریب بودا سڑه ده نیشی نیوه عمر زیاد شوه ده بیمار ده دیر شورزی پا دبانی روجی وی دیرش روز به دیکه فارور کی دیرش غریبانان به مړی نو دغه طریقه داره چې د یو ځای دیرش غریبانان راولي
اوغویلا خوراک ورکی ڈوڑی پروگرام ورکی دیسی چی منزنے نا زیادتی کول پکار دی او نا گب پم نلگی سی چی زانہ سی خلاسی دیسی بم نکی او دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ دا طریقہ وکل چی اگر بڑا شو نو اگر با دا رمضان پا آخر کی بیا غریبانان را جمع کرو سمر چی با اگر روجی پر خو دیوی او اگر طول لبے خوراک پا دا قور زور کو دیرش غریبانان بے روستو دیرش او اگر لبے خوراک ورکو مساکر و جماعتی لدی روستو پیشمنی لدی روستو نو دا طریقہ جائز دا واللہ اعلم.